تاسو به اکثر د والیبال کې کتلی وي یو کس وي هغه سمیش ډېر ښه والی شي یعنې کټ ډېر ښه والی شي بل کس به چې کوم دی نو هغه ډیفینس ډېر ښه کولی شي بل کس به سنټر ډېر ښه چلولی شي خو که یو کس ووایي چې نه جي زه سنټر هم چلوم او زه به سمیش هم کوم او زه به ډیفینس هم کوم نو دغه ټیم به دا مقابله او دا لوبه ضرور بیلی همدغه شانتې جن حالاتو کې به موږ ته هم ډېر مشکلات راځي ډېرې ستونزې به راځي نو دا ښځه او خاوند د یو ټیم دوه لوبغاړي دي دوی به ګورئ په بل اړخ باندې به ګول کوي په خپلو کې به په یو بل باندې به ګول نه کوي کله کله پکې داسې ساده ګول غوندې په دې ټیم کې وي اکثر هغه په خپل ټیم باندې ګول وکړي نو خپل ښځې سره زیاتې کول او هغه سره چې کوم دی نو بدماشي کول دا ګورې په خپل ټیم باندې ګول کول دي او ښځه په خاوند باندې چې زیاتې کوي دا ګورې په خپل ټیم باندې ګول کول وي نو دوی د جن مقابله هرگز نشي ګټلی او دریمه اهمه خبره چې د ښځې او د خاوند د تعلقاتو دپاره ضروري ده هغه دا خبره ده چې خپله ښځه به د بل چا سره موازنه نه کوي یا خپل خاوند موازنه به د بل چا سره نه کوي د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي